ہو شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے سرچشمه د تواضع او د تقوا دے شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے ہو شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے سرچشمه د تواضع او د تقوا دے شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے ہو شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے فصاحت او بلاغت کی لاسانی دے فصاحت او بلاغت کی لاسانی دے پا اخلاقو کی ډیر خود ډیر اعلی دے ہو پا اخلاقو کی ډیر خود ډیر اعلی دے ہو شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے سرچشمه د تواضع او د تقوا دے شیخ ادریس صاحب زمونږ رهنما دے سرچشمه د تواضع او د تقوا دے ہو سرچشمه د تواضع او د تقوا دے مدرس د بخاری او ترمذی